وفي سبيل الله حتى يرجع. سوچ دین کو طلب کے دور نو تو در اللہ پلا کرے تر سو پوری چخل کور تو واپس شے نہیں نمون گر تول ملت تا رب تا اگر تول طالب علمان تا مبارک باری ورکو مولانا سفی اللہ سے اپنا مستقبل منصوبہ بیان کرا چی دل تبا دا علم او دا تحقیق مزید شعبے قائمی گی وزمان آغا پا خدمت کیا رسکوں چی زمان پا زہن کے رکم پاکستان نقشلا آغا صرف دانر چی دینی مدارس با دا جمعی خطیب تیارے دا جمعات امام با تیارے یا تا فقہی مسائلوں کے دا قیادت دا پارا مفتی بتایا رہے شیخ صاحب زاب اور زینم کہ بدی دارالعلوم کے ممتا دا پاکستان دا عدالتی نظام دا چلولو دا پارا ججان پکا دی بدی دارالعلوم کے ممتا دا پاکستان انتظام چلوئے لپارا کمیشنر او ڈپٹی کمیشنر او اسسٹنٹ کمیشنر پکا رہے دے پاکستان دے چلوئے لپارا دے بہترین معیشت دے منیجمنٹ دے پارا منتب ماہری معاشی ماہرین پکا رہی ترسو پہنوں گا دوال بینک و دائمه که غلامانیم دارا غلامهی زنزیرون شریدون که دی من با دنیا تا معاشی نظام من با دنیا تا اقتصادی نظام من با دنیا تا دا زراعت تا تکول و نظام من با دنیا تا دا صنعت تا چلول و نظام ورکو دائی مامان بم دا دی جماعت پا دا دی مدرسه دا تیاری حضور صلی اللہ علیہ السلام دا مکہ مکرمینا مدینے تا ہجرت کو جماعت قائم کا مسجد نبوی اور دا جماعت پا خواکے مارکٹ قائم کا دا پیغامر کو کہ دا عبادت سے اور دا علم اور دا تربیت سے جماعت اور دا تجارت او دا معیشت دا استحکام زے مارکٹ او تجارت او دعائے اکرا کہ سو دھمن کو مارکٹ کے اغسطل او خرصول کی دا عوید اپارے دا جنت دعا او خرا نن پا دنیا باندے پا مارکٹنگ باندے دا یہود و قبضہ دا ایمے پا دا وربین پا صورت کے زمال جب روپیم داغے پا قرضہ کے داو دا بینک کے پرتا پیسم داوی پا قرضہ کے داو سباز ہمم دا سل روپی قیمت سمرا پکار دے دا پیسا لبا سٹیٹ بینک کئی او دا سٹیٹ بینک گورنر با آئیمک پا مقرر رہی زمان کو وطن کے دا پیٹرولو دا ڈیزلو دا غنمو دا گوڑے دا چینی دا بجلی قیمت سب کار دے دا فیصلہ نہ پارلیمنٹ کئی نہ صدر وزیراعظم کئی نہ کابینہ کئی دا فیصلہ وربین او ایمک کئی نو غلامی دا زمنگا پاکستان کے خلق و دپتہ نشتا نرم دا 1849 ربا ایکٹ چلی گی دا 1849 چلی دا انگریز نظام اگر چلی دا ربا ایکٹ توڑ کرے دا پاس کرے دا نرم پا پاکستان کے دا ٹول معاشی نظام دا اگر ایکٹ مطابق روان دے اسلامی نظریاتی کونسل وفاقی شریع عدالت
آئین پاکستان دا ټول دا خبره کوي پاکستان کې سودی نظام نه خو ټول نظام سودی دی قرآن کې الله تعالی د ځان سره جنگ ورته ویلی دی نبی مهربان فرمایلی سودی نظام او سود کول لکه د مور سره شپږ دیرش ځله بدکاري کول د یهودو نظام په 1931 کې علامه اقبال فرمایلی ای بنو ای فکر چالاکی یهود تا نور حق اسین آدم ربود چې دا د بینکونو نظام دا د چالاک یهودیانو نظام دی چې د انسان د سینې نه نور ختم کی تا ته هو بالا نگر دلکی نظام دانش و تہذیب و دین سودائے خام علامہ اقبال کو 1931 کے مسلمانانو باندې غد کرے رہے کہ دار بینکل نظام او دار سودی نظام دار ختم کرے نہیں برباد کرے دے نہیں نو دا تہذیب خبرہ دا دانش خبرہ او دا دین خبرہ سودائے خام دا خود تر او سپورے اغا نظام روان دے نو ما شیخ صفی اللہ سے تڑیر گرانا کارا والا کا دا امیر جماعت پا حیثیت باندے چہ دا نظام بدلول دی دا نظام اسلامی کول دی یو جدید اسلامی ریاست جوڑول دی یو فلاحی معاشرہ قائمول دی ممچکم پاکستان غارو اسلامی پاکستان چه انسان بد انسان غلام نہیں انسان بد بل محتاج نہیں نیکی کول با پک آسان رزق حلال گٹل ور پک آسان دا بدئی لار بند جہالت او غربت پا پک نہیں کرپشن با پک نہیں لوڈ شیڈنگ با پک نہیں ملاوٹ با پک نہیں اسلامی پاکستان جدید اسلامی ریاست د دې ریاست ته چړولو لپاره د دې نوښتو نه موږ ته قیادت پکار دی نو موږ په دې مینه ستاسو تندو ته ګورو د دې جوماتونو چړول هم ضروري دي د امامانو ضرورت دی خو یو امامت صغرا دی او یو امامت کبرا دی نو د پاکستان وزیر اعظم هم عالم پکار دی امامت کبرا دا پاکستان صدر عالم پکار دے امامت کبرا دا پاکستان چیف جسٹس عالم پکار دے امامت کبرا دا پاکستان دا سٹیٹ بینک گورنر عالم پکار دے امامت کبرا دا دیر بغیر غلامی دا دا دیر بغیر بدنامی دا نو زکا علامہ اقبال تاستا پیغام در کرے دے اے خلق جو کو قرآن ام ایمان دے او ناس پہ کوئے اے کمید عزیب و قرآن عظیم جو کو قرآن مال ناس کے تا کو جا در حجرہ میں باشی مقیم نو بیاغ نکیلے دے جماعت پہ گوڑ کے در جہاں اسرار دین رو پاش کن بیا تولی دنیا تر حق پہ غام و رسوا نقطه شرعی مبین را باش کن او بیاد شریعت دا مقاصد انہ خلق خبر کا کس نباشد کس نگردد در جہاں محتاج کس دا شریعت پیغام دارے چی او سڑے بدا بل محتاج او غلام نہیں نقطه شرعی مبین این اصحب بس بس دقا دا شریعت مغز ازا دا شریعت بنیادی خبر ادا نندہ درش کروڑا مسلمانان زمون تعلیمی نظام دا استعمار غلام دے سکول او کالج او یونیورسٹی او بچے استاد زمونگا دے خو نصاب اور لڈی ایف آئی ڈی جی ٹی زیڈ او مغربی انجیوز جوڑے نن صحت زما دے صحتو نے زمونگا دی خو دوائی با کم خوری استعمال ہے با دا پیسلا
داور WHO کئی ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن غنم او جوار او غنے بستائی داور چرت خرسے او چرت میں نخرسے دا پہ سلا ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن بکئی زمانونو دیو جنا خورا آزاد شوا نظام لا دا غلامی دے حضرت یوسف علیہ السلام و سلام چپا جیل کے خبرہ کروا یا صاحب ایس سجنی ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار اے زباد قیل ملگرو یو خدے خدے اللہ خدے چا عزیز و غالب دے کڑیر خدایان منگا دیر و نظامن و غلامانی مولانا سبی اللہ سے او فرمائن جس مکے ہوا آسمانون ہوا دا پہ یو ترکے کے دے او پہ کاغذ لکھے لا الہ الا اللہ کلمہ پہ بل ترکے کے دے دا تے درمالا آگے کے توحید دے مدر توحید مقصد دا دے چھے اللہ یو دے خدا اللہ دے یو والی مقصد ہم دا دے چھے دا اللہ نظام یو دے لا تو منات و عزو ببل دا اللہ سے شرک ندی دا سوشلزم کمونزم لبرالزم او دا شریعت تا آزاد جمہوریت دام دا اللہ دا نظام سے شرک ندی دا شرک دے چھے سڑے وئی اللہ منم خو نظام نمانم نظام دا امریکے او نظام دا برطانیے او نظام دا روس او دا جاپان دمام و ترمونو دمام پر ایک تاریخ کی لویا واقع دا کربلا دا دیر آدم صالحہ دا خو یزید چاہا قوینا چی امام حسین شہید کرشہ ہے دے دا سودی نظام دے جائز کولو پیسلے نوکر تو قرآن پزید انگریز دا عدالت کرے خودو پہ سلگہ وکرے دا انگریز دا نظام ٹران جنڈر ایکٹ نو پاس کرے نظام دا امارت و دا خلافت تائم پا ملکیت کے بدل کرے ہو دا امام حسین دا اگر نظام دا حفاظت دا پارا اچھے رنچ کو شہید شو قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد امام بخاری رحمت اللہ علیہ تکلیفوں و سختے و مصیبتوں برداشت کری خالد دا بخارا حاکم ہو دے اور تیرے رمادی زیدہ بکور ترازی سبق دا غوی داری شکیرے او اے خزمہ بچے بدنس میں درزی او لگ بیزان لہور کہے او اے دام نشی کہے دے علم و اقار دب دبائے ساتھلہ دے امام ابو حنیفہ جنازہ دے جیل نو تیرا دے نظام سرے جگڑا ہوا امام مالک سختے و تکلیفونا حتی تے فخیبانی سو شوے خلق و سورکڑے اوپا بازار کے گرزولے اوپا حق مصلحت نے دے اختیار کرے امام احمد بن حنبل سرید کا پروسکو کہ تمہوں کو پوڑو کے وقت پوڑو وحلے نکو مخم وحلے خیورستا اسمان کا وقتل کیا غصب کی سوا اور تغیر جستا سر پوڑو دا وحلو کو وجہ زما پر دعا خوش لے دا او ما اسمان تا اللہ تعالیٰ تا او قتل چی اللہ زما پردہ او ساتا بے پردے نشم اللہ اشیدل پردواخ بیر کا زما پا اللہ باندے کلک کر امام حسن البنہ امام ابن تیمیہ امام مجدد الابسانی امام سید احمد شہیری امام سید ابو العلا مدودی تب ہی من قرآن پر جیل کے لیے کرے ملتان جیل کے دیو جن رنو زمان دا مقابلہ دا دا نظام سرلا دا نظام دا وقت دا خیر اللہ دے خلق کوئی من دا بدعات و خلافی
نو ده بدعت خلاف خو پکار ده خو ده ټولو نه لوی بدعت بدعت عظیم غیر اسلامی حکومت او غیر اسلامی نظام ده لکه غیر اسلامی حکومت دا ده ټولو بدعتونو مور ده قرآن کی ده لوط علیه صلات و سلام واقعه ده چې د هغه قوم بدکاري شروع کړې وه د هلکانو سره الله ورباندې کاڼي راوورول نن هغه د بدکارۍ نظام له ستاسو پارلیمنټ د ټرانس جینډر ایکټ په صورت کې قانوني حیثیت ورکړ د جنۍ د جنۍ سره واده هلک د هلک سره واده کولی شي د الله مهرباني ده چې کاڼي نه راورئ د حضور صلی الله علیه وسلم دعا ده چې اجتماعي طور دا امت نه ختمیږي کارونه ټول هغه دي نو زما ورو زه نن ډېر عاجزۍ سره درخواست کوم چې زمونږ دا جګړه په پاکستان کې زه د الله په کور کې ولاړ یم او د دومره شیوخو او د دومره علما کرامو او څلور طرف ته د بخاري شریف طالب علمان او علمان او بیا زمونږ خویندې او میندې موجود د دوی په منځ کې ولاړ یم زه الله په ځان ګواه کوم چې د جماعت اسلامي مقصد صرف او صرف د حکومت حصول نه دی د جماعت اسلامي بنیادي مقصد په دې وطن کې د الله تعالی د دین قیام دی خو دا د الله تعالی د دین قیام دا د حکومت او د اختیار نه بغیر کېدی نشي په دې وجه باندې موږ په دې الیکشن کې ایسار یو ځکه چې پارلیمنټ نه بهر که لکونو خلک را جمع کړي او زنده باد مرد آباد چغې ریاستي جوړېږي نه تر څو چې په هغه پارلیمنټ کې ستا نماینده نه یي او د وخت د فرعون په ګریبان کې لاس نه یې اتېلی نو منزل ته نشو رسېدی سید ابوالعلا مودودی رحمة الله علیه په دې بنیاد باندې جماعت اسلامی ته په انتخاب کې راغستلو حکم کړی دی زمونږ د دستور ایسه ده بله لاره څه ده توپک او ټینګ او جهاد او جنګ کول نه فساد پیدا کیږي خو یو داسې دروازه موجود ده چې په هغې باندې د اختیاراتو مرکز ته ورځې لاره درته کولاو ده نو زما محترم وروڼو دا پنځه اویا کاله چې زمونږ په دې پاکستان کې تیر شو په دې کې پنځه دېرش کاله جنرالانو حکومتو کو او دا بقیه عرصه دلته دې نام نهاد جمهوري پارتیانو حکومتو کو او دا وخت پنځلس پارتیانې په حکومت کې دي صدر د یوې پارټۍ دی وزیر اعظم د بلې پارټۍ دی وزیر خارجه د بلې پارټۍ دی ټول په حکومت کې شامل دي خو دا ټولې پارټۍ په اقتدار کې شامل دي خو دین رانه وسته نه د دین د راوستو اراده یې شته په 10 اپریل نه مخکې په ما پسې منصورې ته آصف علی زرداری صاحب د پیپل پارټۍ چیرمن راغی او بیا شاباز شریف اسلام آباد کې زما ځای ته راغی او ما ته وی چې زموږ سره ملګرتیا وکړه موږ به تا ته ښه وزارت درکړو ستاسو ډېره تجربه ده ما د دواړو تپوس وکړو چې آیا ستاسو د دې پی ډی ایم د جوړولو مقصد پاکستان کې اسلامي نظام دی دواړو وویل چې اسلامي نظام زموږ ایجنډا نه ده هغه د هرې پارټۍ خپل پروګرام دی موږ سیاست کوو موږ جمهوریت کوو موږ حکومت ګټل غواړو ما او تاسو کو چې جناب والا سیاست او جمهوریت او صرف وزارت او حکومت ګټل د جماعت اسلامي ایجنډا نه ده د جماعت اسلامي ایجنډا دا ده چې د الله دین غالب شي د پی ٹی آئی مشر عمران خان ته لیکونو کو چې موږ سره ملګرتیا پکار ده ما د هغه هم دا غوښتنه وکړه چې آیا تاسو سودی نظام ختموئ آیا تاسو مخلوط نظام تعلیم ختموئ
آیا تاسو د IMF او د ورلد بینک د غلامۍ زنجیرونه شلوئ؟ آیا تاسو عافیه واپس راولئ؟ آیا تاسو د کشمیر د ازادۍ لپاره جدوجهد کوئ؟ آیا تاسو په دې وطن کې په عدالتونو کې د قرآن او د حدیث نظام راولئ؟ د هغه عمل هم د دې خبرې ګواهي ورکوله. او دلته په دې صوبه کې لس کاله حکومت وکړه، دا هم د دې ګواهي ده چې دا د هغې ایجنډا هم نه ده. نو مونږ ته بیا خلکو وی چې اوس تاسو نه د پی ډی ایم ملګري یې چې مشر یې مولانا فضل الرحمان صاحب دی، او نه د پی ټی آی ملګري یې چې مشر یې عمران خان دی. نو بیا تاسو د چا ملګري یې؟ تاسو یوازې پاتې شوئ. او زما خپل هم څه ملګري داسې وو چې زه به ګیرولم چې یوازې پاتې شوئ سبق یې. ما ورته وی چې نه یوازې خو نه یم، اگر ذات په نوم ملګری دی چې دا اسمانونه ودرولي او دا ځمکه یې غوړولې ده، سمندرونه چلی او غرونه ټکۍ ټکوهلې دي، موسمونه بدلی، چا ګوړه خوږه پیدا کړې او چا مالګه تروه پیدا کړې، چا اوبه نرمې پیدا کړې او چا اوسپنه سخته پیدا کړې ده، حسبنا الله، هغه الله زما لپاره کافي ده. نن هم په دې میدان کې هم یوازې ولاړ یو. لس میاشتې د پی ډی ایم د حکومت شوې، څوارلس کاله په سند کې د پیپلز پارټۍ وشوې، لس کاله په دې صوبه کې د بدلون په نوم د پی ټی آی حکومت وشو. دوی ته په لار کې هېڅ رکاوټ نه و، خو دوی د دې وطن د نظریې سه انصاف ونه کړ، د دې وطن د عوامو سه انصاف ونه کړ، په دې وطن کې عوامو ته یې ریلیف ورنه کړ. او نن زما او ستا پاکستان دی، د کراچۍ نه واله د چتراله پورې، د وړو په ټرک پورې، ښځې خویندې عزتمندې زنانه راوتې دي، شناخت کارډ په لاس کې، د وړو دوړه پیدا کوي، د وړو یو کیلو اوړه پیدا کوي. زما محترم وروڼو، دا نظام بدلول غواړي، دا نظام ختمول غواړي، دا نظام تیاره ده رڼا راوستل غواړي، دا نظام جهالت ته علم خورول غواړي، دا نظام د استحصال دی انصاف شمع بلول غواړي. هغه د ایسټ انډیا کمپنی، هغه د انګریزانو تسلسل دی، څنګه په طریقه باندې سیاست ته نوي خلک را دننه کړه. آصف علی زرداری صاحب خپل بچی، جناب شهباز شریف صاحب خپل بچی، جناب نواز شریف صاحب خپل لور، جناب مولانا صاحب محترم صاحب خپل شاهزاده، نسل در نسل دا اولس د دې یو څو خاندانونو د دې خاندان سره جګړه زموږ نشته. خو دا دوی چې د کم نظام څوکیداري کوي، دا کم سټیتسکو زنجیرونه چې ستا په لاسونو کې او ستا په مرۍ کې دا پلې را تېرې دي، زموږ د دې غلامۍ د نظام سره جګړه ده. نو که الله رب کریم د رحمت دروازې کولاو کړې او د دې قوم مخه اسلامي نظام ته شوه، نو د الله وعده ده ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض. د دې اسمانونو رحمتونو او د دې ځمکو دا برکتونو دروازې به راته الله کولاو. زه د معاشیاتو د یو طالب علم په حیثیت خبرې کوم، او بیا وایم چې زه په جومات کې ولاړ یم. مولانا سجی الله صاحب، ډېر په اعتماد سره خبره کوم چې که دا پاکستان جماعت اسلامی ته حواله شو او په دې پاکستان کې اسلامي نظام نافذ شو، مونږ ته د ورو دین په دائمیت د قرضو ضرورت نشته. نعره تکبیر الله اکبر، نعره تکبیر الله اکبر. دا دش په ته هزار عرب روپۍ دا چې چا لستې دي دوباره نه راوړي دي،
دا پر اقام ندی استعمال شوی دا بسنگ خلاص ہو زما خدا نظریہ دا چچا غست دی پا اول سر کے داغی جو ادادون بنی دا کو او دا غدا مال او دا غدا بنگلے دا غدا کارخانے دا غدا بینگ پیلن سنا دا غدا جو ادادون دا چچا غست دی اول باب پا دا غدا پرس کے ورکو من خود دی آغست دی تاسو من دی آغست دی رونه دا سود نظام با ختم کو او دا اشر او دا زکاة نظام با نافذ کو دا زکاة زما دا حساب زمون دا حساب کتاب پاکستان کے پا 107 کروڑ خلق بانے واجب دے اور ان کم تک صرف 30 لاکھ خلق ہو رکھے دا 30 لاکھ زیادتی کا 107 کروڑ زیادتی 2% دا اللہ حکم دے اغاز سال دے کہ 200 لیخ اقسام و ٹکسون ورکول آسان دی دا موجودہ نظام دا دا کرپ سرمایہ دار دا پارا دا پیدے دے دا دا غریب انسان دا پارا نقصان دے من با دا معاشی نظام بدلو زمد دی صبح خیبر پختنخوا فائنانس منسٹر ہوں با دی صبح با دی یو روپے قرض نہ ہوں ننساس پدی صبح بانے 1000 ارب روپئی قرض دے سمرہ قرض دے 1000 ارب یو ٹریلین نزیادہ قرضہ دا دا یو ٹریلین قرضہ دا چی چاہ غست دے انشاءاللہ تعالی ہم دا دید سرمن نبے وکاگو دا بخلاص ہو دا بل عوام دا سرمن نبے پیسے نو باجو ممتک اللہ وخرا کر او دے قوم پا منگ اعتماد ہو دلتا زوانان ناس دی او ہر ظلمی صلاح و فکر دی چھ زمان در روزگار بسی کی گی زمان دے جماعت اسلامی منشور دا دے چھ ہر ظلمی تا روزگار او چھ سو پر روزگار نہیں ہو بے روزگاری پیدا ہو سی زمان منشور دا دے چھ ہر دا او یاو کالو بودا او زنانتا بودا پا ایلاؤنس زمان منشور دا دے چھ دا ٹول بھنجر زمکے سرا ٹیکٹر او کار او بیج دا با ورکو او دا با آبادو کلین پاکستان گرین پاکستان بجوڑو منتا دا بہر دا غنم زورت نشتا منتا دا بہر دا الگان زورت نشتا تو دا دا بید وجنا نن دا افغانستان پیسا اوچتا و زمان دا اخکتا دا بنگلدش پیسا اوچتا و زمان دا اخکتا ورکو دا غلط نیپال بوٹان دا ہوئی پیسو جدو زمان دا خطا دا دا دے بدبخت خلقو دا وجنا جل اللہ تعالی دا دشمنی نظام بلے پاکستان کے چالو کرے دے من دا دے نظام دا بددول دا پارستا سنا تعاون وارو نو دا ما محترم رو انشاءاللہ زدر تا یقین دہانی در کو جل روان زمانہ پدے وطن کے دا اسلامی نظام دا بلے صبح کے اوپرے پاکستان اسلامی انقلاب راتم کے لئے خود دی انقلاب در اوستو دا پارا خپل حمد او خپل جرعت او خپل صلاحیت استعمال کو ما یقین دے خلاستاس یو عبدالواسی پا قومی سمدھے کی لکہ عبدالاکبر سے بیوازے پا طورہی سمدھے بار لدھون دے او یو صدق عبدالواسی شیخ شید حصو کے لار نشدی والے انشاءاللہ در ربانی سے دمنگا وزیروں سوچ وزیر پاتی شوئے دا غا موترے و دا غا ٹکٹرے ما تا عبدالواسی سے ما غورت منصورہ کی ہوئے ما دا فضل ربانی سے سرگار اشتا دا خلق و سپریاتیانوں کے و موٹر سے کل بانی چھوڑ دی را چھوڑ دی خلق دا زکاة چیرمین جوڑ شی ام پاک زان لپم دا جوڑ کی نو یقلے ہوں بخا صحابہ اکرام دا غی خپل مرتبہ و ام دا غی خپوتا مشور سیدل ہے تو تاسو نور سوار رہے تو والبین کے ترام دے تو جماعت اسلامی چیل ولی شیو دیانت دار دی دس پرنکوٹ ترام دے تو جماعت اسلامی چیل ولی شیو دیانت دار دی دشمن ہمیں اعتراف کئی اور دوست ہمیں اعتراف کئی لکہ دماغ پاکستان اولس
دا وطن د امریکې د غلامۍ نه خلاصول غواړي او دې وطن ته عزت ورکول غواړي په خپل خپل ودرول غواړي کشمیر ازادول غواړي عافیت لور واپس راوستل غواړي او د دې وطن عدالتونو نه دا د ظلم نظام بدلول غواړي یو حل دی او هغه حل صرف او صرف جماعت اسلامي دی لہذا چې کوم طالب علمان فارغ شو عمدہ زما امبیسیڈر دی دا زمون د اسلامي نظام سفیران دی ما ټول د جماعت اسلامي ازلاو ته هدایت کړی دی چې زما وی آئی پی هغه کس دی چې د دې مدرسو نه درغی او سند یې واغسته د دوی استقبال وکړي د دوی عزت او احترام وکړي او چې چېرته کې کم زما رول ته مشکل دی ما ته ډایرکټ ټلیفون کوئ دا زمون خاندان دی جماعت اسلامي پخپله یو ملکي او بین الاقوامي خاندان دی نو مونږ ستاسو په شا ولاړ یو تاسو به انشاءالله تعالی ځان یوازې نه حسابوئ او مولانا صفي الله صاحب چې راکمه ایجنډه درکړه د دې ایجنډې په رڼا کې به انشاءالله دا خیبر پختونخوا مونږ د علم د لحاظه د ترقۍ د لحاظه یو ماډل صوبه جوړو اخرنی عرض مې دا دی چې کیدای شي یو څو ورځې پس په دې خیبر پختونخوا کې او په پنجاب کې د الیکشنونو موسم شروع شي او بیا به خلک دا نغارې علي او په دې کوڅو کې به دبئ او بیا به خلک د دې وعده او دا اعلانات او پوسټرې او بینرې او تلویزیون چینلې دا هر څه به یوه خبره کوي چې ووټ راکئ چې مونږ درته پاکستان ښکلی کړو خو وروڼو ستاسو دا فرض دي چې دا پیڼا د مولانا محترم چې د اخرانی حدیث نه مخکې کوم حدیث ولوستو د تلې خبره وکړه چې په میزان کې به تلئ الله تعالی به په هغې باندې عملونه درنئ تلي به هغه کله د عدل د انصاف وی هغه کله به د رحمان وي د هغې کلې په باره کې نبی مهربان فرمایلی دی چې مضبوط عمل او لوی عمل به پکې تللی کېږي خلکو ته دا خبره ورسوئ که د دې وطن ستونزې او مشکلات ختمول غواړئ نو د الله د دین سره ملګرتیا وکړئ مونږ ډېر خوشحاله یو په دې چې دلته مولانا وفرمایل مسلکونو په ځای باندې دلته احترام دی د تقسیم په ځای باندې دلته وحدت دی دلته د امت خبره ده نو انشاءالله تعالی دا رڼا چې د دې هشت نفرو کلي نه خوره شوې ده دا به ټول علم ته رسي مولانا صفي الله صاحب د مستقبل منصوبه بیان کړه.